السلام عليكم د پخلی خبرونه مینوالو هله ده چی آرام او خوشاله اوسئ لکه څنګه چې پیږي بیا هم د پخلی خبرونه د زوس احمد زی او زما ګران همکار اشمت نورزی ستاسو قربانه توب کو اشمت جان سړمشه او بخیر اغلی مهربانی من بنوبه خو سلام های خو تقدیم میکنم خدا کنه جوړ او صحتمند و سرحال باشید یک سلام و جداگانه به خدمت همکارایم و همچنان میمون عزیزه که داریم بله اشمت جان نو څنګه چې تا یادوري کولن هم په خبرونه کې یو ځنګړی میلمه ځان سره لرو بله. نو اوس به زه درنولیدونکو ته وایم چې زمونږه میلمنه څوک ده درنولیدونکو نن مهم یو ډیره خایسته او پیغله میلمنه په خبرونه کې لرو دا چې څوک ده نو اوس تاسو ته وایم لینا شینوارې په چارو اداره کې د پارلماني چارو کارپوهه ستړم شو په خیر اغلی سلامونه اونې کې هیلې ټول لیدونکو ته تاسو ته تاسو ته سلامونه وړاندې ډیره زیاته مننه نو درنو لیدونکو چې زما لیاد لاړ نشي نو نن به اشمت جان راته وایي چې لینا جانې ته څه غواړئ پاخې کې اشمت جانه کیدی سي راته وایي چې څه غواړئ پاخه کې نن په خپرونه کې امروز خواستم یک نوع کباب جوړ کنیم کیرم میتونیم در سر کوره هم آماده بسازیم اما اختیج به شکل مختلف میشه و هم میتونیم که در خانه اگر کوره هم کنات نداشتیم در کرایی هم آماده بسازیم و مواد لازم میبینیم گوشت سینه مرغ گوشت گوساله رومی دلمه و همچنین لیمو و دیگر ترکاری با همچنین روغن مومن ډیر ښه نو اشمت از تاسو کارت د اتهم ادامه ورکړه او زه به لینا جان سره خپل خبرو ته دوام ورکړم لینا جان ته به راته په پیل کې وایي چې کوم ډول خواړه دې خوښیږي مننه خواړه خو کوم ټول خواړه مې خوښیږي دا به هم دروغ وي ځکه ټول خواړه د هیڅ انسان نه دي ټول خواړه خوښ دي خواړه مې خوښیږي خصوصا د افغاني خواړه مې خوښیږي لکه اشکی منتوی بولانی دا ټول یعنی اوسنه شاندې خوښیږي دا خاصه خاصه شاندې ولې اتمن دا ډیر زیات خوښیږي وو طبعا نو طبعا پیغلی خو ټول د کور په کارونو کې مهارت ډیر زیات لري وسته به ته چې په کوم کارونو کې ته خاص مهارت لري د دې ترڅنګ چې خپل دنده هم تر سره کوي خاص مهارت که زه خپل وایم چې دیش کې خاص مهارت لرم کې دی شي صحیح وایم یا یو نه وایم خو پخلی کې خایم ځکه زه مې د مور شاګردی کړم مور مې ډیر ښه پخلی او هغه کې چې هم تر ذکر هغه کړی شم چې ښه پخه نو درنو لیدونکو تاسو به شایدان اوسئ زمونږ د خبرونه چې نن بلینا جانه موږ تاسو ته کډیر نه لک خو به پخلی وکوي نو اشمت جانه څنګه البته لینا جانه کباب سر څنګه یې منګه شینوار کباب کې ډیر تکړه یو خو زما ډیر کباب کې خاص مهارت نه لرم ځکه زمونږ اکثرا په سړیان په کور کې کله میله ولرو کباب پخې نو خدای او اشمت ته په تر کومه اندازه پورې راحت ده چینن په کور نشته او ته په کړای کې پخوي دا خو اسانه تمام میږي نو کوره خو لکه مشکل ده دا اسانه تمام میږي خو بیا کوره بلخوند کې او د غړو کې چې سره کوو هغه بلخوند کې ډیر ښه لینا جانې طبعا پیغلې د په خوړو کې ډېر زیات نه وخت راولي او همیشه غوړي چې لږ څه نووري راوري تر څو هغه خواړه چې دوی پخوي همداسې خوند هم ډیر ښه اوسېږي او دغه ډیزاین چې دوی ورته ورکوي هغه هم باید ډېر زیات ښه اوسېږي نو ته تر کومه اندازه پورې نه وخت راولي په خپل خوړو کې خو زه اکثرا مصروفه اوسم کور کې نه اوسم ولې کله چې میلمستیا کېږي یا څوک من کره میلمانه راځي کوشش کړم چې خه خواړه ورته پاخه کړم د غزمنګ استاد خواړه ډیر ښه منګ ډیر ښه افغاني خواړه لرو ولې دا چې منګ د میډیا کې هغه شو ډیر ضعیف دی هغه بل خبره ده زه په اکثر ولایت په اکثر ممالک چې ګرځیدلې ما خواړه ښه دي ولې دومره چې لذت او مزه زمنګ په خواړو کې ده زه فکر نه کړم چې د نور خواړو کې وسی زه خاص نه وخت یای راولم یای نه راولم خو کوشش کوم چې غزمنګ غ اصلي تام چې افغاني تام کنه په یو خوړو کې غز غوړم چې وسی په نونګل کې ډیر ښه اشمت جان اوس ته راته وای چې موږ نه وخت په عام خوړو کې راوصلې ته هم خاص خوړو کې کم خوړه عام خوړو کې موږ نه وخت ډیر زیات راوصلې سي هم دا چې خاص خوړو کې ابي دغه تبن کنه اوس موږ تاسو یا شک په خو بیا کې د سي سو په کې عاشق هم تغیرات راولي بیا دا چې عام خوړ دي نو شروع زفکن کوم خاص تغیرات کې راسي اوس پرته چې نور په کوم خوړو کې موږ د سي خاص تغیرات راوصلې سي
شروع کیم تغییرات را وستایی سو آشک کی لکه چو کوشش بکن چل لکه مون که کورونه کی آشک جوره او کلا چه کورونه کی آشک جوره او اگه لک کوفته ورتا جور کو لک خساس ورتا جور کا و خب بوکی خب خواند کی نو جنی کسان داد آشک داشی رقم جوره ای چه صرف اگه خمیر او گندنه معلومی که بلشه پی اگه کیم بنی لک چاکا پرسار آچه بس نو لینا جانه طبعا زمان گسته سه خبر پنده خورو بنده دی عشق تا خبلا پخ کرده ده کور کی کنه؟ اوزا عشق او من تو که خایمه تکره او خایمه زکا اغا عشق لیر مهم ده زکا خواره که شکلونه لری اغا اشتیاد چانه رازی ده عشق و من تو ده اغا شکل دیر زیاد مهم ده چه باید منظمی بکرون که اغا مخکم رو رو ول چی صرف اغا اوره و گندانه خکاری نور نخکاری ده چه ده نو طبعا ده اوز خو انترنت شده دیر خواه سایتونه دی چه ده خبال شکل و خیچ چه رقم پاسانه دیده خواه زرزری جون خدا دغه که بله او هغه د کسان چې انټرنیټ ته لاسرسی نه لري نو هغوی کولی سي چې دغسې پروګرامونه دې تعقیب کړي تر څو هغه نوخت چې موږ راولو په دې خوړو کې دوی هم په ډېره اسانه توګه باندې دغه نوخت زده کړي او خپل خوړو کې دې رایولي نو اشمت اوس ته به راته وایي چې څه کوي گوشت فعلا اخته کردیم اگر گوشتان میفهمین که سخت میباشه او قبلا میتونین یا با کیوی و یا هم با او سیر و پیاز یعنی او سیر رو باید بکشین و برای پیاز مخلوط کنین و از دکتکی تا که پرتین اوش بکشین و یک کم غوری انجیر هم داشت علاوه کنین پرتین خوب مکسش کنین بانین مدت دو ساعت سه ساعت که اخته بگیره وقتی که اخته گرفت میتونین بعد از او باز با اون شکل آماده کنین و همچنان میتونین با سرکه و مرچ سرخ و نمک چینایی اخته کنیم و اشمت فکر نکم چی ده اخته لپاره مونږ تاسې باید ډېر زیات مسالجات استفاده کو هر هغه څه چې زموږ لاسرس کې اوسیږي باید همغه نه ګټه واخلو که خاصې مسالې لري نه مسالې خاص خو ندارم میتونیم اگر هیچ مسالهایی که مثلا چیکن تکه و مسالهایی که به کباب ضرورت است از اون نداشتیم میتونیم مرچ سرخ حتما داریم سرکه حتما شاید در خانه داشته باشیم به اون چیزا نمک کم مرچ سرخ کم سرکه با مو اختیش میکنیم میمانیم مدت چند دقیقه اگر گوشت زیاد سخت بود یک دونه کیوی رو پرتین مدت 20 دقیقه 25 دقیقه بانو کاملا گوشتان نرم میشه با مو شکل بیتونی باز بعدا در روغن سرخ کنین و اگر میخواستین که در گوشت سینه مرغ بالای کوره کباب پخته کنین بازور میتونین که یک ذره ماست در مکسر پرتین یک ذره پیاز بکشین داخلش پرتین یک ذره زنجفیل مثل ساس ور یا آماده بسازین یا در اونگ خوب میده کنین که کاملا ساس وری جور شد بعد از او باز با ماست و زنجفیل و سیر او پیاز کم نمک و کم زرچوبه پرتین او رو خوب در مکسر پرتین که مکسر و بعدن که گوشت تکتوتا کردین اخته کنین آیا تا هم تفریح تزی کنزی او که بیا چیری تفریح تزی نوال تا با پخلای تکوی که حقای دا کسان چه تصر بیا قبی کوی او تفریح ده بند ضرورت پیدا کیگی میاشت که افته که کلده است وقتون که چو میاشت که دفعه باید انسان لارشی تفریح ده زو خو اکثرا کور که خواره پخو او رو یا تفریح ده صرف کینو بیا قصی کرو خواره خرو یا چه منگه تیار خواره اخلو نو دست ندیش چلتا منگه لارچو پخلی اخلو یعنی تصور خپل نه غواړي هلته پخلی وکړي ځکه چې ډېری کسان چې کله تفریح ته ځي نو هغوی دې ته ډېر زیات علاقه ښکاره کوي تر څو خپله په خپل لاسونو ځان ته خواړه پخه کړي زه خو طرفداره نه یم چې هلته هم زه لاړه شم دیګ وکړم هلته هم امادګي ونیسم ځکه هلته یو فضای چې شنه فضای ته باید تر لذت ویسي نو هغه هلته داسې نه کیږي چې موږ کار زه همدې خاطره زه وایم هر شی کور نه پخه کړو هلته ویسو هلته صرف کینو قصې وکړو هغه فضا نه څوک لذت ویسي بلې خو که چېرې لینا جانې فکر دې څه وایي کله چې موږ تا سره نارینه اوسیږي په تفریح کې نو بیا هغوی موږ ته دا زمینه مسایده کوي تر څو موږ نور هم خوند واخلو خپل چکر څخه او هغوی بیا خلای کوي او اکثرا داس کیږي ځکه تفریح ته چې دی بیا غنارینه شوق نزی کباب پخی او نور پخلا کې خزنه سي دا ډیر خده یعنی خزو ته نو و تفریح کیږي بل نو لینا جان تاسو مخ کې هم یادونه وکړه چې په کور کې نارینه ساز هم پخلای کوي نو بیا هغه کې د چا د لاس خور دی خوخیږي
نارینه او کې میو ماما د ډیر ښه کباب پخې، یعنی هغه کباب که خپل خاص مهارت لري هغه کباب مې ډیر خوښېږي. چې کله مشر ماما مې ده ډاکټر دی او کله چې بیا موږ ته مېلمستیا کوي هغه بیا ډیر ښه کباب پخې. هغه کباب ډیر ښه. نو خوړل خو بیا حتما تا ته خوند درکړی وي، نو تر کومه اندازه پورې بیا تا ته زده کړی ده؟ کباب مې تر زده کړی خو لا مې نه دی پخ کړی. عملي کړی دی نه ده چې څنګه به وي، داسې نه چې د هغه خوند به هم د خولې نه کېږي. اشمت جانا نو وست به هم معتوی چی سکوی؟ برای تا حالا گوشت اخته کردیم، حالا می سبزیجات که امروی کباب یک جای در سیخ ضرورت داریم اونا رو توتم میکنیم، بعدا با می سبزیجات که توتا کردیم با این یک جای در چوب تیر کردن داخل روغن مندازیم سرخ میکنیم و یک سالات هم به شما مادم میسازیم. هر وقت که ما شما مثلا کباب جور میکنیم یا یعنی چیزای سرخ شده از جور میکنیم باید سلات هم در پولیش داشته باشیم. لینا جانی که زما تر سنگ رایسی تر نیزین با تا هم دا پخلای بگوری او که چیری ضرورت پیدا چیز اینه تو باتمن مرسته کمی دوم را کباب خوب آسان هم مگنی پریدو تو چی سوگی بی خوری ام دست داشت؟ بلی کباب خوب بقدر آسانی نمیتیم خوب بازم اگم کارم خواست سرش از کمکم میگیریم، اگر نخواستی میتونم یکان چیزا را برای تان کمک کنم. لینا جانی اوز بسه ما تا پت وای دا چی جلی کنی ترکم اندازه پوری پخلی که دیری خیدی دا با سیگرت و سیگز ماست اما بند که راز مونده موسانه چی نکیانو پا دیر خیلی دی بس منگا ماین دیر خیلی دا خور اختیا خبر دا اوز خمونگا پخپرانه که کباب پخو تا نو تو برتوی چی دده فرق حقا کباب چیستا ماما پخوی سبوی دده فرق زو فکر کن دا غد چرگ وخه دا غد پس خوشی وړی که مال غواخی نو اشمت با منگر تا هم کباب بخواهی نو لینا جانی وست برا توی چه تا بان تا مخ کولی چه بحرمی ولی البته هوادون تا هم تلیلی او حال تا بیاستنگ کوی خوارو سر کم خوارو دی خواخی چل تا باید وی خوری زکر چه تا بان منگر تا سکل چه بحر تا زو خوارو تا بان سلفی سا دا تغییرات بگیرزی کله چې مونږ زه او یو بل همکارم د وژمه جانه تایلند ته تلیو نو تایلند کې ټول هغه سی فود دی هغې سره هېڅ مونږ بلد نه یو او زما خپله هم نه خوښېږي. یو خو به دا تشویش درسره یي چې دا به حلال وي حرام وي حرام به وي دغه عرضی که مو دغه پوښتنه کړې هغه ته به خنده ورغله چې دو حلال او حرام سی فود خو ګرچې ټول حلال وي خو حرام عمر کې شته ده هلته لږ څه په عذاب وو یو هفته مې سفر لرل په یو هفته کې وږی وم. اشما جانه اوس کیدای شي راته ووایې چی څه کوې؟ بله کباب تماما در چوبکان به میشکل امرا با رومی و دلمه در چوبکات آماده ساختیم. حالا روغن هم ماندیم که داغ شوه تا وقتی که روغن داغ میشه و ایره داخل روغن مندازیم باید یک سلات برش آماده بسازیم در ظرف باید سلات برش آماده بسازیم که یخ حتما تمن خراب میشه یعنی یاس پیششان میگه سخت نمانه به او خاطر او رو جوش میتن وقت اگر اخته کنیم به شکل صحیح اخته کنیم هیچ حاجت به جوش دادن خود از اون در روغن وقت سر کنیم یا و یا در سر کورا آماده بسازیم. طبعا ولایتون تا به هم سفر کوی دا برای چی کوم ولایتون تا تلیلی کوم ولایت ډیر زیات خوښه ده کوم خواړه هم درنګه؟ متاسفانه د افغانستان ولایت ته مې ډېر سفرونه نه دي کړي، صرف ننګرهار ته تلیم او لوګر ته تلیم. ډېره زیاته مننه لینا جانې، بیا به هم تا ته راوګرځېږم او خبرو ته به دوام ورکړو. نو وګورو چې اشمت څه کوي. دا چې کله کله موږ داسې خواړه پخو نو همېشه هغه نه غوړي الوزي، یا تصادفا چې زه د میز په سر راځم نو اسمان بیا ما ته غوړي راالوزي. نو نن بیا هم زه نه غواړم چې اشمت وسوځېږم، لږ څه لرې به ودرېږم. سمه ده؟ بلکل صحیح ده. لینا جانې طبعا ته خو د شینوارو څخه اوس لرې اوسېږې، دلته په مرکز کې اوسېږې، د شینوارو خوړو سره یې هم رسم رواجونو سره آیا بلدتیا لرې که نه؟ بلکل موږ چلته مې هغه خپل شینوار رسم رواج هم نه دی هېر کړی. شینوار خوراک خو کړۍ ډېره مشهوره ده چې اوس په هر ځای کې خلکو پېژندلې ده چې شینوار کړۍ یا ماشک لري. بل د شینوارو کباب دی چې هغه یعنی ډېرې ښه پخېږي شینوارو.
څوک چې هغې سیمو کې ژوند کړی. څنګه د دسترخوان په جوړښت کې آیا ډېر زیات مهارت لري که نه؟ ځکه ډېری پیغلې دي، البته زه خپله هم همداسې د دسترخوان په جوړښت کې یو خاص مهارت لرم، نو هغه څه چې د دسترخوان په سر ږدم نو ډېر په خاص طریقه باندې ږدم. څه څنګه کوي؟ خو دسترخوان طریقه غواړي که نه؟ مثلا سلاد چېرته کېږي، وریژه چېرته کېږي، کاپ چېرته کېږي، یو څه مهارت لرم. نو اوس به اشمت راته وایي چې اشمت تا د شینوارو کړی هم کباب کې پخ کړی ده که نه؟ په یک شکل دیگه هم مدام میسازن که اول کباب پخته میکنن با نمک تا سر کوره پخته میکنن. وقتی کاملا پخته شد، یعنی گوشت میفهمی که گوشت پخته شد، بعدا با زدیگ بخار این گوشت کباب هم مندازن ایر یک دم میتن. ایر که دم بیتن وقتی که سر از ایر واز بکنن که نوشی جان کنیم، شاید یک کلو دو کلو رو نوشی جان کنیم، یعنی اینقدر مزه دار میه. هاشم جان اوسته براته وای چې تر کوم هدا پورې کباب پخه شوی دی؟ موږ هم ورته ډیر زیات منتظر یو او همداسې وږي شلو. لینا جان به هم وږي شوی دی؟ بله، کباب هم آماده شده، تمام وزیر کشیدیم. برای یک تکه میمانیم یا بالای چشم پیپر اگر در خانه داشتیم تا بالای چشم پیپر میمانیم تا که کم روغن خود جذب کنه. و یک کم سلات هم براش آماده ساختیم، یک کم دیگه هم آماده میسازیم. لینا جان که چیر فکر دی سبای وی دا کباب خوانده دا بوی دی زیاد انسان زن تکش کوی ترسو دا کباب اتوی خوری؟ او دا غصم منگ اکثر خوارده پا بوی منده، یعنی بوی دیر لذت لری منده چه بوی منده اخرو، لکه کباب ده، چبلی کباب ده، قابلی ده، دا طول دا تامی چه زیاد خم ده بوی دیر خلاری کنه. نو اوس اشمت برا توی چه سلات که نور سو سر کاروی؟ سلات هر چقدر ترکاری ما زیاد باشه، یعنی در دسترس ما ترکاری زیاد باشه، اونم خودر ما شما میتونیم یک سلات مزه‌دار آماده بسازیم. اگر کم باشه میتونیم از ترکاری کم یگان سلات آماده بسازیم. خب به نظر من از هر چی که ترکاری باب زیاد استفاده کنیم اما قدر مزه‌دارتر و خوبتر میشه. لینا جان نن زمونږ ټولې پختنې په خوړو باندې راځي، بیا هم زما فکر سلات ده. د سلات په تیارول کې څنګه یې؟ سلات په تیارولو کې ډېره ښه نه یې. ډېره ښه نه یې؟ هغه یو دوه رقمه سلات، یو سلاته ده چې هم موږ سلاتک رو روزانه کنه، یو هم دغه سلات خپله د ترکاري نه ډیزاین، ولې هغه څه چې موږ کله چې بهر لاړ شو ډېر رقمه سلاتونه موږ وینو که نه، چاته بعض سلاتونو کې د مایي غوښه مکسي ډېر رقم په رقم، هغه سلاتونو مهارت نه لرم. نو اوس ته به راته وایي چې سلاته کوم ډول باندې تیاروي؟ هغې د کسان چې په سلاته جوړولو کې مهارت لري که نه، دغه پیاز، رومیان، مرچ، هر هغه څه یې په ډېر نظم باندې ټوټه کوي، خو که چېرې کوم یو نفر نالایق غوندې راپیدا شي که نه، مقصد ټوټه کوي، بیا ور اچوي رومیان ټوټه کوي، بیا پیاز ورپسې ټوټه کوي. زما په نظر اول باید پیاز ټوټه شي، ځکه چې رومیان بیا ډېر زیات اوبه راوباسي. پیاز طبعاً اول باید ټوټه شي، ځکه هغه رومي که هر څومره موږ ناوخته سلاد کې واچوو ښه دی، ځکه تازه پاتې کېږي. همداسې بادرنګ او دغه نور شیان، دغه د ته مهارت لري خپله راته نقل. زه خو ډېره زیاته لایقه یم هر کار کې، خو ډېری کسان په دې اند دي چې هغه د جولیکیانو چې په دفترونو کې کار کوي یا هم د هغوی کاري مسؤلیتونه ډېر زیات دي، نو هغوی به دې کارونه زده نه یا هم دوی به نه شي کولی. خو نه، دا ډېره غلطه خبره ده. موږ تاسې هر کار کولی شو او زده مو دي، خو کله کله سه ځان تېر وباسو که نه، ستړي اوسېږو نه شي کولی. نو فکر کوم چې کباب هم چمتو شوی او اشمت موږ ډېر زیات سخت ورته منتظر یو ترسې تېری وړي. بله، کباب هم آماده است، سلات هم برش آماده کردیم و صرف به خاطر از اینکه امی چوبک هایی که داخل روغن بود ایر باید توش پیپر باید فا کنیم، وقتی که اگر بالای سرخان ایر بگیریم دست ما باید چرب نشد. بله لینا جان، اوس هم از ما استا خبری په کار باندې روان وی، د کور نور کوم کارونه دی زیات خوښیږي؟ ظرف مینځل دی خوښیږي، هم جارو دی خوښیږي، کلاشوی کوم بل کار یا یست نه خوښیږي در ټول؟ چې مجبوره شم هر کار کړم په کور کې، مثلا ظرفی، کالو مینځل وي، اوتوی. نو زیات چې راحته اوسم اوتو کې راحته اوسم، ځکه تلویزیون هم کتی شم اوتو هم کړم. لینا جان، اوس به ته د دې خوند وګورې. اشمتا طبعا ما او تا خو خپرونه کې همیشه دلته یو ځای اوسېږه او زموږ ستاسې میلمانه نران اوسېږي، دا چې نن ما او لینا په خپرونو کې تا سره څنګه دې احساس کوو؟ ارامه وي یا هم لږ څه تاثیر لاندې راغلی دی؟ نه، امروز واقعتا زنها که دخترها با هم یک جای شوند
زیاد قصه میکنن یعنی امروز قدر توجه سر ما نبود یگان وقت یگان پرسان میکنه که نه جان تی وی خره خوانده هم گته وای نو طبعا اشما جلیکن خو دغه خاصیت ده زنه پم ده زما په نظر خه خاصیت ده حتما دوی سر باندې دومره خبرې وی چې دوی غواړي ډیر زیات خبرې کوي نو زما خدا عادت خوخیږي ډیر زیات مزدارم مهربانی ډیر زیات ما په واقعیت کې باندې ډیر زیات وکنه دغه کباب چې منځي پوخی کنه اصل کباب مغه د دې مغه دغه شاور کې ډیر مزه دارم ډیر زیات مننه لینا جان چې خبرون تر اغلی اشمته تن هم ډیر زیات مننه کوم درنو لدینکو دوا د نن ورځې د پخلی خبرونه چې تاسو ته مو وړاندې کړه تر بیا چې بل خوندور میلما او خوندور خوړو سره تاسو درنه حضور ته زیږو بل بخون کو خدای مو سپارو خدای په من خو وخت لرئ.